فصل البرهان وهو قول مؤلف من مقدمات يقينية لإنتاج يقين واليقينيات أقسام 6 أحدها أوليات كقولنا الواحد نصف الاثنين. وليس بدي زنه د برهان بیان کړي. یو برهان دی او ورپسې نور اقسام هم دي ښه هم مرقات کې ویلیو. بهرحال په دې فصل کې رقم یو بیان دی موږ د هغې کوو نور پرېږدئ. تعریف د برهان به کوو او برهان چې د چا نه جوړ دی د هغې بیان به کوو. تاسو داسې وی تر اوسه پورې د قیاس بیانو، د قیاس د شکل او د صورت او د هیئت بیانو. اوس دلته د قیاس د مادې بیان کوي چې دا قیاس د چا نه جوړېږي، د دې ماده څه ده. امرقات کې چې اوږده قصه پکې کړې وه چې خلک د دې خلکو د دې باس پرېښی دی، حالانکې د دې نه باس پکار دی، یاد هم شي که نه. نو تر اوسه پورې چې د قیاس کم بیان وشو هغه د شکل او د صورت او د هیئت بیان. اوس د چا بیان کوي؟ د مادې کوي. تاسو واورئ مولوي صاحب دا اول فصل دا په برهان کې دی. اصل کې 15 شیونه دي ښه، صنعت 5 ورته ویل کېږي. یو برهان دی او څلور نور را روان دي. د برهان تعریف دا دی چې دا به د داسې مقدمو نه جوړي چې به یقیني وي. برهان چاته ویل کېږي چې داسې مقدمو نه جوړي صغرا او کبرا نه چې هغه به یقیني به وي. نبی علیہ السلام چې دی په ده باندې وحی راځي دا یقیني ده. په چا چې وحی راځي هغه پیغمبر وي دا هم یقیني ده. لہذا نبی علیہ السلام پیغمبر دی که کوم دا دوه مقدمې وي دواړه څه وي یقیني وي. که چېرې دقه شان مقدماتونه جوړي هغې ته بیا څه ویلی کېږي؟ برهان. اوس یقینیات څو قسمه دي؟ نو موږ مرقات کې ویلي 6 قسمه دي، که یاد هم شي. هذه یو ورته ویو ښه. فصل البرهان وهو قول مؤلف دا قول چې مرکب وي من مقدمات د مقدماتنا یقینیه، داسې مقدمات چې یقیني به وي او نتیجه هم یقیني ورکوي ښه. لانتاج یقین ځکه چې مقدمات یقیني دي نتیجه هم یقیني وي. لپاره د نتیجې یقیني. والیقینیات اقسام ملیسب یقینات اقسامونه چې ورزو دي نه مخکې د قیاسي برهاني دو اقسام تاسو زده کوي. یو ته ویل کېږي لمی او یو ته ویل کېږي انی. انتهی مشهور دي. لمی چاته ویل کېږي؟ اصل کې قانون دا دی چې د حد اوسط چی که نه دا د نتیجې علت وي. حد اوسط څه وي مولوي صاحب؟ دا علت وي. العالم متغیر وكل متغیر حادث. داسې دی که نه؟ فالعالم حادث دا متغیر علت دی د دې خبرې چې عالم حادث دی. ما ته لږ متوجه شئ. په ظاهره کې بلکې داسې په الفاظو کې چې کوم حد اوسط وي دا څه وي؟ علت وي د نتیجې دپاره، د نتیجې د حکم دپاره. که چېرې دغه حد اوسط حقیقت کې هم علت بیا ورته لمي ویلی کېږي، ونه رسېدلی. که چېرې د حد اوسط په حقیقت کې علت بیا ورته لمي ویلی کېږي. او که چېرې صرف په الفاظو کې علت یعنې حد اوسط واقع شوی و، صرف دومره حقیقت کې علت نه و، نو بیا به څه بیا به انی وي، بیا به لمی نه وي. بالفاظ دیگر که چېرې حد اوسط حقیقت کې علت لمی دی او که حقیقت کې علت نه صرف علامه وه نو بیا انی دی. لکه موږ وایو ان کانت الشمس طالعه، دغه مخکې مثال هم چې ویلم دقه ووایه. نبی علیہ السلام چې دی بلکې دا العالم متغیر وكل متغیر حادث. دا متغیر د حقیقت کې علت د حدوث دی ښه. دا کوم یو قیاس شو؟ انی شو، لمی شو. یما په خبره باندې ورسېدلې. هغه داسې وی دا کمره چې ده که نه دا جومات دا روښانه دی. دا جومات چې دی موضوع روښانه دی محمول او به
هر روخانه شي چې هغه د انور والی نو روخانه دا اوسط دی کنه دا حقیقت کې دې کمرې دا کمره روخانه ده هر روخانه شي معنی نوري په دې کمره با نوري دې لپاره علت روخانواله خو نه دی روخانواله ولا علت دې په کمره دي نوري په دې خبره پوه شولې نو کچري حقیقت کې علت لیمی به یو که حقیقت کې علت نو انی به عام طور خلک وي منګ چې لوګي وینو لوګي او مو اعلان دی اور لګیدل دا کوم یو قیاس دی دا انی دی ښا معلول نه قیاس کول په علت باندې معلول نه علت معلومول د خلک انی وي او د علت نه معلومه اور دی اور علت د لوګي دی اور نه توس لوګي معلومه چې لکه اور دی لوګي بموي دا اوس کوم یو دی دا لیمی دی برحال مخکې راځي ولیقینیات اقسام یقینیات لپاره اقسام دي 6 شپږ احد و اولیات اول پکې اولیات دي اولیات څه تعریف دي اولیات هغه قضایو ته ویل کی څنګه چې ذهن کې راشي هغه قضیه ته موضوع محمول ته څنګه ذهن کې راشي نو بس دلیل طلب کی ضرورت نه ذهن ډایرکټ تسلیمي لکه مثال په تور معنی کل د جزء نه غټ دی کل د جزء نه ولې څه خبره ورسېدلې چې څوک وایي کنه چې کل د جزء نه غټ دی ډایرکټ ذهن تسلیمي دي کی دلیل ته ضرورت نه چې تو صغرا او کبرا جوړه کی دې د څه ویل کی اولیات به څه ویل دي احد و اولیات كقولنا الواحد نصف الثاني دویم بل مثال واره والكل اعظم من الجزء كل شيء دا لوی د جزء نه دې کې دلیل ته ضرورت نشراري کې عقل تسلیمي دویم نمبر چې مشاهدات نحو الشمس مشرقه والنار محرقه ولې مشاهدات ویل کیه قضایا او ته چلته یقین د حواس ظاهره یا د حواس باطنه په وجه راغلي وي هغه قضایا چلته یقین چې د حواس ظاهره یا باطنه په وجه باندې راغلي حواس ظاهره خو پیژنې کنه سودی پینځه کم لمس او شامه لامسه شامه یعنی په پوز باندې به سره چې معلومه او ذائقه او سامعه او باصره یادم شي او باطنه سودی هم پینځه دي کوم ملقات په اخر کې ویلو کنه کم دي حس مشترک او حافظه او خیال او وهم اول حس مشترک نه دي هم بری خدلو قوت متصرفه ورا حس مشترک حافظه دا ترتیب سره ما کا خیال وهم او اخیره کې قوت متصرفه لکه په دغه حواس سره کوم شی معلوم شي یقین ته ورسیږي د څه ویل کیږي به مشاهدات ته ویل کیږي خجين ومشاهدات انه الشمس مشرقه نور چکم دي دارو خانه دي مناسب د مشرقتوب د نور تب حواس معلومیږي بسترګ معلومیږي یقین ته رسیدلې والنار محرقه اور چکم د سوزون کې دام په حواس ظاهره معلومیږي لاس ورسته وروړه په لامسه معلومیږي چې دا یقین سره معلومیږي دا صفت پکې یعنی سوزون کې دي ومجربات كقولنا السقمونيه مسهل للصفراء دته ویل کېږي تجربيات یقینیات دریم قسم دي د دې څه تعریف دی مولوی صاحب چې یو شی بار تجربه کې او ته یقین حاصل شي د تجربيات ویل کېږي د بار تجربه په وجه چې د کوم یقین حاصلي هغه د څه ویل کېږي تجربيات لکه سقمونيه دا یو دوی دا چې کله چا خړلې ده کنه اس خېټه ولا خراب کړي داسې به لګولې دي بار تجربه شوی اوس مونږ وایو بس سقمونيه چې خوري 10 بدر معنی لګي السقمونيه مسهله د صفرا ده صفرا به توي لاندې څو درې سلورم او حدسيات
حدسیات چاته ویل کی مولوی صاحب حدسیات هغه قضایو ته ویل کیږي چې زین پکې دلیل تلال شي خو صغرا او کبرا ملاول ضرورت پکې نه وي اکم اولنی اولیات کنه هغه صرف زین صرف د سره دلیل تتلو نه ډایرک معلومه دلو کل چې کم دی د جز نه غټ دی ډایرک معلومه دلو او دې کې بعد دلیل طرف ته زین زی خودی ته ضرورت نه چې اول صغرا کې دا او به کبرا کې دا او حد اوسط لري کا او نتیجه رو بس دې ته ضرورت نه وي لکه نور القمر مستفاد من نور الشمس د سپمې رڼا د نور نه راوته ده مثلا سپمې رڼا د دې ته ضرورت دی کې دی خبره ته ضرورت نشته صغرا او کبرا ته چې د نور رڼا پس سپمې معنی لګي او بچا معنی چې د بل رڼا لګي او روخانه اگر رڼا د بل نه راوتی لہذا سپمې هغه راوتی نه دې ته ضرورت ډایرک خلک پیژني صحیح ده نور رڼا چې سپمې هغه د چا نه راوتی ده نه نور نه دلیل ته کې زین زی خو صغرا او کبرا چې ده کنه هغه ترتیب ته ضرورت پکې نه وي څه شو وحدسيات كقولنا نور القمر مستفاد من نور الشمس ورپسې ومتواترات متواترات څه مطلب دا قضیه ته ویل کېږي چې دا غي په یقین معنی یو جماعت خبر ورکړي یو داسې جماعت وي داسې کثیر تعداد سره وي چې عقل سلیم دا ناممکن غني چې دی دروغ ویلي هغه قضایو ته ویل کېږي چې دا غي په یقین باندې دا غي په یقین باندې داسې یو جماعت خبر ورکړي چې په دروغ باندې جمع کېدل عقل دا ناممکن غني نه بیږي لکه امریکا موجوده ده دا د شی وقضیه ده یقین پکې حاصل شوی دی چې دې خبر یو د جماعت ورکړي دومره جماعت چې عقل دا ناجایز غني چې دا ټول د دروغ اتفاق کړي او ټول د دروغ وي متواترات كقولنا محمد رسول الله ادعى النبوة داود نبوة کړه تواتر سره ثابت را واظهر المعجزات او معجزات اخکار کړي علی یدی بخل اسماني وقضايا قياساتها معها او هغه قضايا چې دغه قياسات دغه سره سره وي قياس مسرخ په موجودي دغه مثال لکه الاربعه زوج اربعه زوج دي او دوی ورسوي بسبب وسط حاضر في الذهن وليس يبدا الاربعه زوج کی چکم حادی اوسط ده کنه داغي بسبب وسط معنا حادی اوسط چره دا حاضر په ذهن کی هر وخت موجود هغه سره هو الانقسام المتساويين دي الاربعه زوج اربعه زوج دا یقیني خبره ده ولی مولوی زکه زوج هغه شاته وي چې برابر ته تقسیمیږي او اربعهم برابر ته تقسیمیږي لہذا اربعهم څه دي دا زوج دي په خبره ونه رسیدلې نو وی دې ته ویل کېږي قضایا قیاساتها معها هغه قضایا چې دي قیاسات د دې سره خپل موجود قیاس ور سره خپل وي هغه قضیه چې خپل قیاس ور سره په ضمن کې موجودي الاربعه زوجون کې دا قیاس کول چې اربعه زوج دي او هر زوج ذکر چې منقسم دي متساویین تو کوم شي چې منقسم متساویین دي غزوج لہذا اربعم سره زوج دي دا کوم صغرا او کبرا د دې سره خپل ذهن کې موجود دي په دې خبره باندې پوه شئ مخکې راشي کا بس ختميږي والجدل من ویلو کنه ماده په اعتبار سره قیاس په 15 قسمه دي اول برهان تیر شو نور ظنی دي جدل چاته وي په کتاب کې تعریفونه شوي دي او قول مؤلف من مقدمات مشهوره وليس دا جدل هغه قیاس ته ویل کېږي چې د مشهور مقدماتونه جوړ وي که غیر صحیح وي او که غلطي خو چې مشهور وي لکه مثال په تور باندې چې مثال ته موږ چې مشهور مقدماتونه جوړي کاغه صحیح او کڅوي غلطي وي چې غلطي وي دغه مثال وره هندوان وي هندوان چې جانور ذبح کول دا غلط کار دی دا اوس غلطه خبره ده
او کوم کار چې غلطي هغه واجب الترک وی لہذا د جانور ذبح کولم څه دي واجب الترک دي دا یو مشهور مقدمی دي اگر که غلطي دي خو هندوانو منځ کې مشهور دي دغه شان مقدماتونه چې کوم قیاس جوړ شي هغه د څه ویل کېږي جدل خبر پوه شئ او چې کوم مقدمات مشهوره وي او صحیح وي دغه مثال واوري ادم جدل دی عدل خکار دی او کوم چې خکاری هغه د اختیارولو قابل وي لہذا عدل هم چې دی اختیارولو قابل دی دا صحیح خبره ده بهرحال تاسو جدل بارک وي چې کوم قیاس د مقدمات مشهوره او نه جوړ وي صحیح که غلط وي د مقدمات هغه ته څه ویل کېږي جدل او ته وګورئ من مقدمات مشهوره اور بس څوک دی والخطابة هو قول مؤلف من مقدمات مقبولة من شخص معتقد به او مظنونة وليس دویم نمبر چې کوم دی خطابه قیاس خطابي دا چاته ویل کېږي چې داسې مقدماتونه جوړي مولوی صاحب چې هغه یو خاص کس وي او خلک په هغه باندې اعتقاد ساتي خلک په څه ساتي اعتقاد مساغینا الګ دا کار د سې ځکه پلاني د سې عقیده را هغه د خبره کړي لہذا د سې مثال زو وسوم ولېګا نو خطاب قیاس خطابي چاته ویل کی چې داسې مقدماتونه جوړي چې د یو داسې کس په نظمانه مقبولي چې هغه باندې د خلکو عقیده وي داسې کس په نظمانه مقبولي چې هغه باندې د خلکو عقیده وي او یا مظنونی یعنی غالب ګمان په د صحت وي هغه نه جوړ شي دم به څه ویل کیږي خطابي وته ویل کیږي لکه مثال په تور باندې یو سړی په زراعت کې چې کم دی خماهر دی په زراعت کې ها لکه مثال یو سړی وای زراعت د نفي شی دی او کوم شی او هر د نفي والا شی اختیارول پکار دی لہذا زراعت هم اختیارول پکار دی یو داسې سړی دا خبرې وکي چې هغه د خلکو کې ماهر خلک په عقیده ساتي نه دا خبرو کې دا غالب ګمان پیدا کوي غالب ګمان الکه پلاني ویلي کنه چې زراعت چې کم دې کوي دا پټي مټي کوي زراعت کار شروع کوي ولې هغه ویلي د نبي شه دی او کوم شي چې نبي هغه اختیارول پکار دی لہذا دا اختیارول پکار دی دې خبره پوه شولې دې د سویلې کې او کله داسي ظنیاتونه چې مرکب شي هغه دم خطابي ویل کېږي هغه دا دیوال چې تاسو ته کوم ښکاری دینه خاور را نړیږي او کوم دیوال نه چې خاور را نړیږي غیر الویږي لہذا دیوال بمسي دا امر الویږي دې تم ویلې سب څه ویل کېږي خطابي وته ویل کېږي مخکې راځي والخطابه هو قول مؤلف من مقدمات هغه قیاس ویل کېږي چې مرکب د مقدماتنا مقبوله من شخص چې یو سلینه دا مقدمات مقبول وي دا شخص معتقد به چې باغه باندې اعتقاد وي او مظنونه یا مظنونی مقبول وي یا مظنونی وي والشعر قياس شعري چاته ویل کیږي او قياس څلورم شو یو برهان یو جدل یو خطاب درې څلورم شو هو قياس مؤلف من مقدمات متخيله مقبوله تنبسط منها النفس او تنقبض قياس شعري چاته ویل کیږي مولوی صاحب د خیالي مقدماتونه جوړي خیالي مقدماتونه اسی بس یو خیالات جوړي خدای چې نفس ور سره خوشاليږي مړه بس داسې خسته جنې وکنه په داب کې شروع شي او داسې مخي او داسې شاعران ټول کوي کنه کېدا د سین د سپینو شګونه می جوړ کو یو محل شګونه محل جوړي د سین د سپینو شګونه می جوړ کو یو محل به څنګه دي د ټول خر کې جهان وته مزه قتل که خبره اور بسیده خواږه قتل غنی خان شعر دی نو چې د مخیلات نجول شي کنه خیالاتونه هغه ته به ویل کی شاعری وته ویل کی خدای طبيعت خوشالي کنه او څنګه مهري ماشاء الله مړه داسې یو شی مانی واختله ما کنه دا طالبان خرجینه کوته شی وي السلام تاسو معلومه ده کسته شی یار بلاله کی نن می خشي ولیدل او یار د پلاني خشي باندې سپی شوی دی ټول نن یار مسوکه کې خشي نه ناس او شاته زور بزیومه دې هم رسول خشي نه راځي
وای کنه دسه هم دسه ویل نو زکه ویل هجي من مقدمات متخيلة مقبولة خیلی مقدمات خو مقبول وي تنبسط منها النفس دا نفس ور سره په خوشالۍ کې کلاویږي مطلب خوشاله کیږي ور سره او تنقبض یا ور سره قبض کیږي حالت قبض کی راشي یعنی ور سره خب کیږي والمغالطه اخره قسم مغالطه ده هو قياس مؤلف من مقدمات كاذبه وليس چې د کاذب مقدمات نه جوړي کنه غي ته ویل کیږي مغالطه دروغ نه جوړوي لکه مثال په تور باندې الیکشن صبر وکړي کم شی چې موجود وي هغه د اشاره قابل دی بس چې موجود وي د اشاره قابل دی دا صحیح ده او دروغ ده کم چې ښکاری د اشاره قابل دی موجود خو نه دی او کم شی چې د اشاره قابل وي د جسم والوي لہذا کم موجود شی یا بده جسم والوي دا تش دروغ دي ښا دسی وایي مولوی صاحب ځان نه خبره وکړي هغه دا اس چې تا کم ښکاری کنه دا اس د تصویر کې دا اس ته دا اس ته تصویر چلے کېدلې نه کنه او هر اس منډي وای دا تصویر ولا منډي وای هر اس منډي وای لیا دا تصویر کې چې دیوال کې چې ما صدامم څه وای او ټول دروغ نه جوړ شو واوري مولوی صاحب دي صغرا او کبرا کې چې دا موږ چې سیول بدی کې یوم د سی وکنه نو کې نتیجه به دغه موافقي نتیجه خسر زل تابع وی کنه نو صغرا دروغ او کبرا کې رښتیا وکنه رښتیا لکه وسګوري تصویر لګیدل کنه دغه استه دا دروغ او اسمنډي وای دا اوس رښتیا ده لا دغه اسمنډي وای یوم پکې چې کم دي کاذب وکنه دا د اخیری قسم به والمغالطه هو قياس مؤلف دا قياس چې جوړ وي من مقدمات كاذبه مقدمات كاذبونه شبيهه بالحق چې د حق سره مشابهت وي او بالمشهور یا د حق سره مشابهت وي یا د مشهور سره وي او من مقدمات وهميه كاذبه یا د وهمي كاذبه او مقدمات نه جوړ وي خو په دې 15 صنعاتو کې ولومدته هي البرهان اب کې سر برهان هم در ځکه یقیني وی لا غیره وليكن هذا اخر الرساله الله دې کې دا اخیری رساله شي او شي هذا دا کوم باس می چوکو اخر الرساله دا د رساله اخیر زی شي متلبسا بحمد الله زهال کی جزاء متلبس یعنی منګولې لګوما متلبسا زه متلبس ما یعنی د الله په حمد باندې متلبس ما داغي کپڑے مې چولی یعنی د الله حمد وې مدا مطلب دا بحمد من متلبسا بحمد من متلبس ما بحمد دا غزاد باندې له البدايه و اليه النهايه چې بدايه هم دا غنه د ابتدا او هغه ته نهايه انتها هم دا شروع مغه کړی دا او ختميږي به مغه ته الله پاک دې موږ او تاسو ته په دې کتاب باندې د پوهې توفیق دی راته راکړي ته چې عمل دی را نصیب کی چیزی باندې عمل کې د پوهې توفیق دی راته الله پاک را نصیب کی او کم مقصد دی کتاب دی کم دی فن مقصد دی چې په قرآن او احادیث باندې پوهې شو الله پاک دې هغه موږ ته را نصیب کی